وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الله رب العزة والتوفيق سراء د کتاب عمدۃ الاحکام د شرح دا سلسلہ روانہ و، او پائی کی منگ د طہارت مسائل بین اول آغا مسائل چی آغا د ہر مسلمان مؤمن نارینہ او زنانہ ورت ضرورت تے، او دیسی نیشی که دی چی او مسلمان ہوئی چی زدی دی دین بی پرواشم ما تی زورت نرا پیخی. ای طہارت منز دی اسلام دویم رکن دی، او منز نکی گی بغیر دی طہارت. نو دی طہارت دا دی منزد پار چابی دا، چی چابی دا سر نی نو تی دروازه نیشی کولا والی، مانا دی طہارت تی نی تی منز نیشی کولی. اس منز دیسی ما تیو مسلمانو خواهی چی آگتا گنجائی شیی دا پری خودو، کسوک دیسی چی آگتا گنجائی شیی دا پری خودو ای او آگتا ہوئی چی ذہنی ازدہ کوم ایو جدا مسئلہ دا، و ما تا خودیسی سوک ندی معلوم چی آگتا گنجائی شیی دا پری خودو شتی سوائی دا یو کس نا لیوانے یا مرشی یا ماشوم. لیوانے دے عقل ختم شوئے دے، ماشوم دے لابالک شوئے ندے، او یا مرشو. اس پتنیشتی چی کہ سڑے زان پہ دریو کی پہیو کی حسابی ہوئی چی ما تو پہ گنجائشتا جدا خبر ہے، خوچی سو پوری عقل دیکار کئی او پہ دی دنیا کی یہ او دعوی دی ایمان کے نو پتا باندی موز لازم دی کپا ہر حال کی، او دا منظر پارا طہارت لازم دی. اس کے در سنو دیر اہم دی. تیرشوی درس کے منگا آخرین حدیث بین کڑو چے دا فطرت کارونا پینزے دی، او دا ایخ تفصیل جی کرشو دا فطرت تلے کارونو چاگر طہارت سر تعلق ساتھی. دا گینا بعد مولف رحم اللہ باب روڑے دا باب الغسلی من الجنابا، دا اس دا غسل جنابت مسائل دی. چیو سڑے دا جنابت پا حالات کی نو دے با غسل پس طریقہ کی او دا دا پار کم کارون روا دی او کم ناروا دی. خواہ اوز دا مسئلہ ہر چا ترہ پیخی گا نا، دا ہر چا ترہ پیخی دیش، دا نارینتم را پیخی گی نو دا زنانتم را پیخی گی. جنابت دا مسئلہ صرف دا آگا چا دا پارم نرچی، یعنی یو کس تے وعدے کڑے دے یا غیطا با دا را پیخی گی، دا بیوادتا مرا پیخی دیش. بالغ مسلمان اغیطا دا مسئلہ را پیخی گی. نکوز پاگا مسائلو کیوئی چیئر پرید بس علماو تا مولیانو تا دوی پوش دا مسئلہ پوش، خود دا مسئلہ خودی سری چی دا طولو ترا پیخی دیش، او ہر چا ترا پیخی دیش نرا پیخی گی. دا جنابت مسئلہ نو دا جنابت دا غسل مسائل دا ایز دا کول گواری. جنابت دا غسل مسائل یو دا جنابت غسل دی یو عام غسل دی، یہ دوانو کی فرق تی. فدیزی کی باز کارون ضروری دی جنابت پا غسل کی جاگا با کی آل تا کب نکیو که کیو که نکی آل تا جدا مسئل دی عام غسل تکی. بیو سڑے جنابت پا حالات کی دے کم کارون کولیشی کم نیشی کولی دا دیر تا پوسن دی چی کی زر جنابت پا حالات کیو مزسو کم زسو نکم دا مسئلی، او نوری دی سر دیری خبری تعلق ساتی چا گو پا دی باب کی دا اللہ بتوفق سر اگر بیانو انشاءاللہ. باب الغسل من الجناب، گورا مخ کی دا او دس چاردام خبر روانو تیر شوی در سنو کی، نو چرا او دس چاردام خبر زکر کرن وز غسل لران. تکا چی تحارت دا پا او دس چاردام پا شکل کی حاصلی گی، چی کل پسڑی بانی دیس او دس ما تیرائشی چی دا غیر سر او دس چاردام لازمی گی، کل پسڑی دیسی او دسماتی راشی چی اگر سر غسل لازمی، او کل دیسی
چی یا پی غسل لازم دے یا پی اودس چاردام لازم دے او بور سر نشتی بلاغا دے تیموم مسالت اس کتاب طہارت کی گٹی مسئلی دی اودس چاردام غسل دو مسئلی پا او بو سر اکو واضح ہے دا چی او بنی بے تیموم مسالت نزکہ اسی دا اودس چاردام خبر ختم کرن دا غسل خبر راو باب الغسل من الجنابا دا الغسل پار بی کے دا الغسل ہم ویلے کی گی چی پا سین بانی پیخو الغسل دا ہم سیدے او چی سین بانی اس حرکت نیم سی الغسل او دا پا لغت کی پا عربی پا لغت کی ہوئی دے او با بیول پا خپلو اندامونو باندی دیتا غسل ویلے کی او پا شریعت کی غسل ستا ہوئی یعنی او با استعمال اول پا طول بدن باندی پا یو مخصوص طریقے سرا پا نیت تا عبادت پا نیت تا سر عبادت دا بکی اہم مسئلہ دا لکہ اسی سڑے دے پا زانی او با والو لی دا یخیدو دا پارا سم خیال دا عبادت تی نا دی پا نیت تا عبادت دا بکی شرط تجرہ کار کے جستا نیت سی عبادت لکہ اسی سڑے دا مخلصین زی او خب بالکل دیسی طریقوں کی لکہ سنگ چرا او دس چار دام دا خود دا پا دینیت دو کرو چی یعنی دا لسونہ میں سخا دی دا مخ میں سپاکم دا خپی بوین زم دے پا دی موز کولے شی ہاں گولی نیشی کولے نیتی دا عبادت نو ندانے چی اسلی پزان او بوالو ولی او بس کسا ختم شو نا او بو پزان اڑول پا نیت تا پا نیت تا عبادت زکر چی دا طول و اعمال و دار و مدار پس باندی دے اپا نیتونو باندی دے بنیادی مسئلہ خود نیت تا چی نیت پا کنی بیسے شو لیکن او سڑے والا لبا دی جماعت کی کتب رکی گی دا رکو پا شکل کیا دا سجدے پا شکل کیا اے لیکن تولی دا کار کے وی اسی اسی بس ما خام منزیو شو خلق اسر والا دا ما خام پا منزی کی دا پا جمع کی دا او اسی کتب رکی اس نیتی نیشتی ترہ منزیو شو ندیش اگر کہ ظاہر کی دے آگا کارو نہ کئی چی آگئی امونس کا ان کے کئی نو ہر عبادت چی دے چی کرد آگئی تعریف کے یعنی خلقو تے بیانے چی دا عبادت دیتا ہوئی نو آخر کے وہ سردہ ٹکے لگے پنیت تا عبادت لکہ او سڑے دے سہر منزن سہر چی روختو او دا نور دا ڈوبیدو پوری خوراک نہ کئی ولی وی بدن کمو روجہ ہوشو ولی نہ روجہ شو دا عبادت نیتی نو حالانکہ گور آگا عبادت چی کئی اگم دے سہر نا دا ماخام پوری سن خوری دم دے سہر نا ماخام پوری سن دے خوری دا نیت معمولی شئی نا دے گورے گورا فرق تیرا وستو حالانکہ ظاہر ہے کہ کارون ادوانو یو شئی دے وہ فرق دست دل اثر آگے دا نیت دل اثر آگے آگا وہ عزیز بدن کمو ما ڈاکٹر رتری چی خوراک کم کو اور دا بل وہ عزیز اللہ دا رضا دا پارکو اللہ پی راضی کو نو با بدن باندی و با اڑاول پا مخصوص طریقے سرا پا نیت تا عبادت خواہ پا ربی کی دا دیسی میں استعمالی گی الغسل غسل وطموی غسل وطموی و دا غسل علا استعمالی گی چی کلا طول بدن باندی و با اڑی اوڑی او غسل چی دے دا پا اندامونو دا پارا یا دا کپڑو دا پارا یا دا زی دا پارا دی دا پارا دا غسل تکے استعمالی گی من الجنابا غسل دا جنابت جنابت خو یعنی جنوب انسان طول پیجنی چی باغا بانی غسل لازم شوی دا کروالی دلاسا یا دا منی دا وطو دلاسا نو دتا جنوب ویلے کی جنوب او پا دی که ماند لریوالی پرتر لکا اللہ قرآن کی سوی دا گونڈیانو حقوق بیانی اللہ پا سورت النساء کی والجاری الجنوب او دا آگا گونڈیم پتاسو حق دا چی لری گونڈی وی لری گونڈی نو جنوب مانسا دا لری نو دی انسان تولی جنوب ہوئی دا چلی جنابت پا حالات کی دا تحارت نلری دا بارک اللہ فکی او جی دا کی دیش او یا دا چی دی لری دی دا آغا عباداتونا چی دی نورو تا دا کولو گنجایش دی و دا دنیش دی او لدا مانا پا کم پرتا دا چی دا دن ملائک لری شوی دی یو روایت کی دیش رازی چی ملائک آغا انسان تا ننیش دی کی گی چی آغا دا جنابت پا حالات کی چی سو برو غسل نہیں کرے نو دام کی دیشی چی دیتا جنوب پا دیوئی زکر چی دینا ملائک سا دی ملائک لری دی یادا چی دیتا تحارت نا
لری دے یا دا چی دے دا آغا عباداتو نا لری دے باز آغا عباداتو نا چی دے نورو تے گنجائش تی او دتے گنجائش دتے گنجائش نیشتی بیدا فائدہ یا دا کئی گورا غسل دا سد لاس لازمی گی دا بنیادی مسئلہ دا او زبر تا مختصر ذکر کم بیا با حدیثو کی تفصیل لازم انشاءاللہ آل تا بزتا استویم چی ما تا استویلو چی دا کار لازم دے یا دا لازم دے غسل د سد لاس لازمی گی اولنی مسئلہ چی دا غید لاس غسل لازمی گی چی دا زنانا او نارینا خز او خاون کوروالے ہوکی خز او خاون کوروالے ہوکی بدلتا اکثر دا ملگری تپوس کے او دا عوام چی یعنی او سلی دا خیز سر کوروالے ہوکو انزال ونشو یعنی پارغ نشو فدبانی غسلشتی نا مسئلہ دا دی ندر چی دا پارغ شو کنا دا منی دا وطو یا دا نوطو مسئلہ ندر حدیث کی درازی اذا جاوز الختان الختان چی دا زنانا دا نارینا عورت دا زنانا پا عورت کے ور داخل شو فقد وجب الغسل نغسل سے شو لازم شو اس کا دے فارغ شوی ای او کنی دا دا منی خروج کڑے او کنی کڑے خو پا دا منی غسل سے شو اگر لازم شو اولا کی مسئلہ دی سوا شریعت پاولا کی مسئلہ دی سوا چی غسل با بچا لازمی دو چی دا چا انزالو شی اچانا چی منی لارا با دا غسل لازمی دو بے اروس تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وضاحت تو کچھ نا چی او سڑے دا خیز سرے کوروال شروع کو او عورت پا عورت کی ورننو تو معمولی سرم ورننو تو دی سر غسل سے شو غسل لازم شو او دا مسئل ازدکول بکاری تو لو حدیث براشی چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوال زنانہ را گلی او دا غسل بارکی دیتا پوسو نکلی زنانہ او زکا امام مجاہد رحمه اللہ وی علم دو قسم خلق چرتم نیشی ازدکولے یو متکبر انسان زکا چی متکبر زان دا دی علم نوچد گنی نو چی کسو پوری تا دا دی علم نزان کمزور نی گنلے تا دا تکینی نا او تر دن علم نیزدکی یو متکبر دویم بیزایا او پالتو حیاء کون کے انسان یو خو آگا حیاء دے چی شریعت زمان نگواری اخو آگا حیاء دے چی اللہ پی اجر ورکے یو دا حیاء دا یرا ما با دا مسئلی زدہ کڑے وے ما با تپوسم کڑے وے خو سنگی ہوکو دا بس پرید دا سڑے علم نیشی کولے زکر چی دا پالتو حیاء دے دا دیرو مسئلو نسکی دا غین پاتی کی دا مسئلی زمان طول دا پارا آہم دی نو دیر دیسی پکی مسلمانان جاہلان چی پا گوی غسل لازم شوئی او دا گوی پا زڑ کسی چی غسل غسل لا لازم نوئی نکی غسل اس دا گو دا وڑا مسئلہ دا یعنی او سڑے دا جنابت پا حالات کی گرزی او دا زان نخبر نئی زان جنابت پا حالات کی او یا کل دیسی چی غسل پی لازم نئی او دا غریب غسل کئی زانی پا تکلیف کی واچھو زانی پا مشاقت کی واچھو زکر دا مسائل دا اہم مسائل دی او دیز دا کول پکار دی او پا دی کی او سڑے راشی او بیا ماتوی چی حیاء کتا او حیاء برا نو حیاء کو ماتوستو چی او حیاء زمون شریط گواری او نگواری دا حیاء زمون شریط نگواری چی تا دین پی نیز دکی اکم حیاء چی زمون نگواری اگا راش زمون معاشرے کیو گرا دیر لگو خلقو تو کیو تا ملاوشی پا انٹرنیٹ کتا ہر قسم فحاشی گوری دلتا سکو حیاء نہ رائے دی کپا کور کی شرعی پردنی دلتا حیاء اگا نہ رائے دی دا مشر دا سپینگیری سر با آغا سکی چی شرمی بے دلتا حیاء سوک نرائے دی زنان پلار روانی دے بنا مناسب حرکتونا کی دلتا سوک حیاء نرائے دی خوچی کرا دا شریط مسئل رائشی او اہم بنیدینو دے بے سوی حیاء کتا و حیاء برا حیاء عین دقا دا چی تا شریط ازدکی دا حیاء دا حیاء دا دا چی تا سکی شریط ازدکی او چی دا شریط ازدکو بتا کی با حیاء رائشی دا یاد ساتا شریط چی دی ازدکو بتا کی حیاء رائشی آغا حیاء چی اللہ زمان نگواری آغا حیاء نی چی منگ دزان نجوڑا کرید یو پالتو حیاء دا شریط زمان نگواری او کی دیش بای منگ تا گنام ملاوش ناولنی خبر چی ناغی سر غسل لازمی گی آغا کوروالے دی او منگ گوی چی کوروالے سنگ کوروالے کی دا شرط ندی چی انزال با کی گی منی با وزینو علا با غسل لازمی گی او دا هم
پدیم غسل نه لازمیږي چې یو سړی یو خزر خاون یو بل سره ملاوي شي اسی د کوروالی نه مخکې چې یو بل سره د خزر خاون کم ملاوي دی یو کمینه محبت یا غو کې پدی سره غسل نه لازمیږي سوبر انزال نیشه الته به انزال شرط دویمه مسله دویمه خبره چې باید سره غسل لازمیږي احتلام کېده په خوب کې په سړي باندې غسل لازم شي نو د احتلام مسله مره روانه دا ډېرې فایدمنې مسلې دي او تفصیلي به درته بیانوم انشاءالله چې ته پوه شي او دریم چې په هغې سره غسل لازمیږي دریمه خبره د منی وته د بدن نه په خون محسوسولو سره لکه بغیر د کوروالي نه منی وتی شي او لازم نه ده چې خوب کې به وځي په ویښه بغیر د کوروالي نه منی وتی شي له بدن نه که نه او شرط ورسره دی چې په خون سره لکه اوس یو سړی بیمار دی د هغه مسله را روانه ده یو سړی بیمار دی او د هغه نه منی وځي دا جدا مسله ده یو سړی په خپله والعیاذ بالله منی وباسي او هغې سره خون محسوسوي دی په دې سره غسل لازمیږي که نه لازمیږي لازمیږي سو خبری شوی دری سلورم خبره دا د زنانو د پاره ده چې کله زنانه د حیز د بیماری نه پاکی شي او یا د سلویختی نه پاکی شي نو په دوی باندې غسل لازم دی پنځم خبره علما ذکر کوي وي مرګ خو که دې کې سوچ وکړو نو په مرګ سره په دې مړي خو غسل نه دی لازم ځکه چې مړی خو مړ شو غسل په دې مسلمانانو باندې دله ورکول لازم دي نو علما دلته ذکر کوي خو که سوچ به کوي که مرګ سره غسل لازمیږي نو په دې مړي خو غسل نه لازمیږي ځکه چې مړی خو د دنیا نه لاړ او چې څوک مړ شي نو په ده باندې هغه دې مکلف نه دی په شریعت باندې مړی د ځانه څه خبر دی ها دومره ده چې په دې باقي مسلمانانو باندې لازم دي چې دله څه ورکړي دله غسل ورکړي اوس دغه خبرې چې دې سره غسل لازمیږي پوه شئ پې واجب دی معنی دا شو چې غسل په دوه قسمه دی یو واجب دی بل مستحب دی او دریم هغه اسې جایز مباح دی په هغې نه ثواب شتي نه پې ګناه شتي دا خو لازم دی یو سړي کوروالی وکړو په ده غسل لازم دی احتلام ورته وشو په ده غسل لازم دی منی د بدن نه ووته له خون سره په ده غسل لازم دی زنانه باندې حیز او نفاس نه پاکې شي په هغې غسل لازم دی دا خو واجب غسلونه دي مستحب کم یو دی مستحب معنی څه ده چې یعنی په کولو یې اجر میلاویږي په نه کولو یې ګناه نشتی نو چې په کولو یې اجر میلاویږي نو دام عبادت دی ځکه چې اجر په عبادت میلاویږي په عادت نه میلاویږي هغه کم یو دی یاد یې که ځان سره احرام تړلو په وخت کې غسل کول دا مستحب دی دا مسلې یادول لیکل ما ته خو یو قسم فرض ښکاري او ایله دا چې یو سړي ذهن تیز وي او یادی یې او جدا مسله ده نو د احرام په وخت کې غسل کول دا څه دي مستحب دي دې نه څه مسله راووته چې مستحب دي نو چې چا ونه کړو احرام یې څه دی صحیح دی لکه یو سړی میقات ته ورسېدو بغیر غسل نه احرام واچو او تلویه وي د عمرې یا د حج او لاړ د دې حرام صحیح دی او که غسل یې کړی وي نو ثواب به ورته زیات میلاو شوی وي دویم مکې ته داخلېدو په وخت کې غسل کول مستحب دي دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ثابت دي احرام نه بعد به هغه بیا غسل کوو نو دغه ټیم کې غسل کول دا مستحب دي دریم یو حدیث کې دی سره پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی په یو مسلمان لپکار دی چې کم سے کم په وو ورځو کې یو پیر لامبی دا هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه کم سے کم حد کې خدا هغه سړی د پاره چې اوبو نه الرجی ده او یا بدی سو جو غریب دی نو غریب خو جو غریب دی اوبو ته نه ملایوي یو سړی دې علاقه کې د شړو کې اوسېږي او د اوبو درک نه لګي کې دې شي دې صورت جوړ شي اخو جو سیده خدا چې اوبه خوا کی او قسم خوړلې اجلاس نه وړم نو کم سے کم سے دے اب تک یو پیر لمبا اب تک یو پیر
بلکہ اب تک یہ پھر گزارم نے کیا خدا شریعت تو ویلی یعنی واڑی طہارت او تن کے نکے نو چی نکے نو بے شریعت تو جی اب تک خو پھر لام بکا حالانکہ دا اب تک یہ پھر لام بل دی سرم یعنی سڑی تو ضرورت پورز کی دا پھر دو رازی پورز کی او چی ڈیر لیٹ سی بدوے مورز خدا دا باز دی سر عادت کی خون والا ورکے لکہ اب روز پہ انٹرنیٹ مانی ورکڑی ہو چی دا دنیا آگا انسان چاگا پہ دنیا کی ناولے او سخا انسان چی گوری پنزوس کاری نولا مبلی کسو کاری سلور نوی وار سلور نوی چوران میں سال اگل مبلی نو یا دغه عمر او ماته کاری چې بدی کې شپې ته کو یا کاری لمبلی خو دې سقي صدا ولې نه دي لمبلی نو دا چا بیا دغه تفصیل کې ور کړی دي چې دې چې ته په جنې مینو کې چلو په خپل باندې او غوړ ور نه کړو د قسم خوړ چې بنل ام او چې ویل لمبل مرش دغه چې هغه چې په خیره ته لایي توگلے بھئی توگلے سکے جی سڑیش پیتا ہو یا کالا وہ نلم بھی او دا پہ ایران کی ایران کی والا قدال تچرتا ہو او وی دب سیگرٹی دری سلور پہ یوز ہے اس کے لئے جی یو سیگرٹ بھی اس کو دری سلور پہ یوز ہے اس کے علاوہ طبیعت برابر ہو سکے جی بدوم رگن کی جی طبیعت برابر ہے خواہم سے زور ہوا لگا اور زمان دی شریعت تو گرسوم رو پاک دین دا الحمدللہ نلام بی نلام بی قسم دی قرآن خود اب تک یو پیر لام بکر نور اب تک یو پیر دام کافی نشی کلا گرمی کلا خولی کلا سڑے کار لزی کلا سڑے بیماری قسمہ قسم حالت پر سڑی رازی نو بو استعمال بیا پکاری چی سڑے پر سپا سترخ کر نو دی بازو خبر می دی پوری قصہ دی ایرانی می بدیو کرد چی دی بازو طبیعتم دی سلی دا اوبا بی بدی رازی اغریب دی وو چی وی لامبل مر شو لامبلی نه لامبلی نه چی خلق و رازی کو چی وی لامبل جو دی لامبلو نباد مر شو نی بازو من دا وو بدی رازی خوشبو بی بد رازی او صفائی بی بد رازی نو مستحب دی دا چی کم سے کم پا اب تک یو پیر لام بی او لازم بلام بی تا اب تک یو پیر کلام بی مثال کی سڑے اب تک یو پیر لام بی جمعی ورز دا منزل ازی ولام با خواہ دغشان اخترونو کی لامبل یعنی غٹ اختر منزل چیزی دوڑی کی اختر منزل چیزی دا هم مستحب دی یو کافر چی مسلمان چی نو مستحب دی جدے غسلو کی کافر چی مسلمان چی نو دبانی مستحب دی جدے سو کی غسلو کی اگر کبا ظلمہ تو واجب ہوئے دی جمعی پورز غسل دا سنت طریقہ دا دی کہ دا علماء اختلاف ترہ بشی بفل زکی بعض علماء تو واجب ہوئی وی جمعی پر از غسل لازم دے او بعض وینا جمعی پر از غسل سنت طریقہ دا کولی غور دی نکولو کی گناہ نشتی او زمان خفل زنی زرپ دی مطمئن دا و انشاءاللہ خفل زکی بے دلائل راش شپگم خبر ہے شپگم مستحب غسل مڑی لچی دی غسل ورکو لاغین بعد غسل کول مستحب دی مڑی لچی دی غسل ورکو نو دا غینا بعد پخپل دا جوندے چی ولان بی دا مستحب دی اگر که باز علماء دیتا مواجب ہوئی خونا صحیح خبر ہے چی واجب نری زکر چی اسماء بنت عمیس رضی اللہ عنہ کل چی آگی ابو بکر صدیق رضی اللہ اللہ غسل ورکو ابو بکر صدیق چی کل وفات شو نو آگا دا وسیعت کرو چی مالا باز اما بی بی اسماء غسل لکی دا گوی دیسی زنانے ہوئی گور یعنی دم رو پوہ زنانا چی خاون لسور کی غسل ہوئی آگا ملے پروت دیر گران کار دی سڑے اخپل رور لے غسل ورکی او پلار لے یا بچی لے ملگری لے دیر گرانی او بے خزی دے پارا خاون اخو غری اخو داگی دے پارا سادری او ہر سی نو چی دی خزی دے خاون مل پروت او داو لے غسل ورکی او آلی را آلی دا سی دا کوئی دیندار خزی وی دا سی دا کوئی او سلی والا خزی وی نو کلی چی اگی غسل ورکو نو پا آگا ورز جمعه و جمعه دیر یخنی وا نو رووتا نو دی صحابه کرامو تیوی وی یخنی دیر دا پا ما دا غسل لازیم دی اگو تی نا
نو دین دا واضح شو چی مڑی لی غسل ورکولو نباد غسل دا واجب ندے خسل مستحب دی یعنی غسل کول غوره دی کچاو نکرو نو سحرج بینشتی خدا بس ما تا سوک ذکر کی دا چیزا ما دی مخت گوری بدوی که ما تا سوک ذکر کی دا مستحب غسلو نا نا تینا بل سوک ایچا تا یاد نشو اویس پا کی یاد نشو یو یاد با بکیم یاد نشو اب تک یو پیرا چی مڑا والا ہم بیداغی نباد چی اسلام قبول کی کافر احرام پو وقت کی حرم تا داخلی دو پو وقت کی اختر اختر مانزا یو پاتی شو جمعی ورز تا اس تی یادی خدا راشتا تول ستا سو گرائیم وای یہ دیس رب داڑے شئی مسئلہ بھی ازدہ کیا اوکا غلطی نوزہ بیتا سکم جب ایتا صحیح کہ منگل تا ٹول یعنی دا قرآن و دا حدیث پا دسترخان را جمع شیو یو دا دین دا ازدہ کولو دا پارا پا دی کہ بس سوک غلط جواب را کئی سوک بس صحیح را کئی سوک بس صحیح سوک بس صحیح دا اگر با اصلاح کی گی دا زیدل تر تربیت تے دا زید سرے دا تربیت تے او دا علم دا ازدہ کولو دلتا دا نای چی یعنی علماء بناسی نا دا علم مجلس سر پاری دا تربیت او دا دین دا ازدہ کولو دا پاری منگ طول زر او تاسو زر طول ما او تاسو منگ طول دلتا دا دین دا ازدہ کولو دا پاری راجمہ شی او دی دا پاری جی تربیت منگ کم تربیت چی شریعت منگ تا خوری چی اقشن زمان گوشی او نور دا دین دا مسئلی دا خو دوم جوری مسئلی دا خو اس ندی اکمی چی تاسو تی بیانی این زرت دا ناشنا خبرو کم نن سحر ما تا یو کس مانا تپوسو گو دا مسئلی خودوم را ناشنا عجیب و غریب مسئلہ اگر بیان کرا چی حق قیرانی کرا منو ما گتی میں مالا بٹیم را کی وی سید بیا دی ماسپخین پوری یعنی پاوباندی دو بجیوی ما تا یاد دیا دو دیسی بوی او یو کتاب پسیز گورم بل کتاب گورم او یو دلیل او بل دلیل او چی دا کی دیشی دیسی او دا کی دیشی دیسی او دا علماء و قوال او اختلاف اگر چی او ما یو دلیلو کتو اگر کب یو بل مسدرات لا چی اگر بل بیو کتو یو پدی کدا مسدرات لا یعنی نا اگر دی طرف تا دی نا دی طرف تا دی فمنس کی دی دلائل چی تا گوری یا دی طرف تی یا دی طرف تی نو بیا می اما زگر منظر بعد دخپلو استازانو سر را بی توکڑا چا کٹ علماء دی دی عربو کی ندیزی علماء دی اگر دو سر را بی توکڑا نو ایو مال جواب راکو او بیا ما توی جواب دا دے خو بیا مال تیم راکا او اگر دویم خو ما تا چلتوی مال تیم راکا او زبادل بیا جواب درکا نو ما اگر کتابونی چی کم میرا ویستو اگر می کیخو دو ما زمار برشتے ویلی دی وما اوتیتم من العلم الا قلیلا علم تو سنے در کرے شو مگر دیر لگ تو اسی عجیب و غریب مسئلہ چی حق ایرانی کو دیتو سے نو سوچ میں کہو سی چی یعنی دی بازو تا او دی عوامو تا او بیا دیسی دا دیسی لگ دیر دیسی دینداری کئی یا لگ دیر دا مولیانو سرکینی دیتا دیسی خیری چی بس کئیم جو زیبا او یا تیل طول دین ما تا معلوم دا او علم چی دینو دا ناشنا خزانه ده کله داسې مسله سړي ته راځي سړی حق حیران شي لکه ما تاسو ته ذکر کړي وو کنه دا دغه ته راغلې وه دا مسله او دا ورته زه په خپل ځي کې به دي جواب ذکر کوم داسې نه چې تاسو وسوئ چې دي جواب موږ لره دکتور الهویسین حفظه الله دا د سعودي عرب ګټ عالم ده او محدث دی د سره ما د حدیثو دا کتابونه وي هغه وي ما نیو کس تپوسو کوي زه سخت حیران کړم خطب او سے دے وی چی شیخ سب زب عمر کیوں ما احرام پا حالات کی او زمان منی لارا زر احرام پا حالات کی زمان منی لارا یعنی دا اس نے کوروالے دکھڑے دے نے احتلام شوئے دے او نے تو پخفل منی ویستے دا منی لارا او سڑے بڑھاری کوئی چاو بسا بیماری ہوا بدا وی ما نے منی لارا وی شیخ سب خونی مرال را کو اس دلی جواب ورک یعنی نہ کوروالے دے نہ احتلام دے نہ پخپل منی ویستے دا
یعنی منی تھی لاڑ کم ٹکی پکی جاخه جوړ کړه ها یو خو نه راغرا کو اوس دې ته څه وی چې غسل د باندې لازم دی کنه دی لازم دې چې په خپل هغه منی وشت نه نو کته به غسل لازم نه وسړی ته باندې اعتراض کی چې څنګه به غسل لازم که وته وی چې خو نه در کړی د غسل مې لازم دی خو نه خو را کړ خو هغه په خپل وته زما په اختیار کې نو نوی حق ایرانی کرم چی دلائیو بیا باقی بسی سو رزی دلائیل کتو و سوچ و فکر و داگی نبا نو دا دین دیسی نده چی بس تاسو کستاسو دا خیالی چی بس پینزه وقت موز کواو با دین داگه دیو سو مسئلی دی اسلام ارکان دادی و داگه دادی و باز پا کسی زیاد علم و سری آگه سوی پا منزی کوی دوم را پرز دی او پا او دست که دوم پرز دی و قیسه ختمش و دا زمانی تبایی چی دا زمانی امام ابن القیم دی دوم رو تزان گٹھ کہے علم دریاب دے کوشش کوئی دے دے از دے کوئی دریاب طول خود نہیں شراغ استے شراغ استے اس وہ پا کوزے با تزان لسن سر روالی کر نسن سو خوزان لدی روالی خواہ بلا مسئلہ دا یاد کی دین امک کی چی حدیثون شروع کو کم سڑے چی دے جنابت پا حالات کی یعنی پچا بانی چی غسل لازم شو او دے دے جنابت پا حالات کی دے ذکر چی باب الغسل من الجنابت جنابت ذکر دیں ذکر تدا مسئلہ ذکر کو پا دبان یہ اسو کارونا بند شو دا جنابت پا حالات کی اسو کارونا سشو بند شو اولنے مونز نیشی کولے مونز ولی نیشی کولے تحارت نیشتے میں کدی کم بسوچ کولے دویم تواف نیشی کولے دریم دا قرآن تلاوت نیشی کولے لاس خو نیشی ہوئی اخو واضح ہے تلاوتی نیشی کولی گور او دسی چی مات یا غسل پی نی لازم اگر تلاوت کولی شی کنیشی کولی شی خو لاس بنو ہوئی دلتا نی لاس ہوئی شی نی تلاوت کولی شی اگر کدا مسئلہ اختلافی دا خو احتیاط دیکی دے چی تلاوت ونکی زکر چی دا جنابت لری کول زمان بخپل لاس کی دی کنا خپل لاس کی دی کنا لیکن اس حائز زنانہ دا دا مسئلہ برایشی راجی خود ہے جی کم زنانہ دا حیث پر بیماری بانی بیماری دا تلاوت کولیشی خلاص بنو اوڑی قرآن اللہ دا غی یہو وجہ دا رچی داولی تلاوت کولیشی جی دا حیث لری کول دا دی پلاس کی نیدی او جنابت ختم اول زمان اس تا پا لاس کی نید نخوال ہم با یو تلاوت کول پوشوی بگنا اولین حدیث بلی باب کراوڑی دے عن ابی حریرت رضی اللہ عنہ ابو حریر رضی اللہ عنہ وی ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم لقیہو فی بعض طرق المدینہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ماسر ملوشو دا مدینی پیو کسکی وہو جنوب او زد جنابت پا حالات کی ابو حریر رضی اللہ عنہ دا سب پا حالات کی رہے جنابت پا حالات کی حدیث بہو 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 دی فائدی ذکر قال فانخنست منہو نو علاقہ نمی زن پٹکو یہ روایت کی دیسے راجی چیزیں دی زن سر روان کرو اگر میلے ناک سڑے ہو او بیا استاز پا کم شاگر دیر مہینی چی قابلی او ابو حریرہ رضی اللہ عنہ پا آنگ شاگردانو کی دے چی دے پا مخد پیغمبر خواکی ناسو پا مخد ذکر دیر حدیثوں میرا نقل کردی او بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا مینہ ناکی انسان نو دے دزان سر روال کو اس آگا چی خبر خوننے دے چی دے دے جنابت پا حالاتو کرے دلیل پسا دے دا خبر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم علم الغیب نیشتی خوبا دے بسوک پوچ عامی سڑے بے پوشی عام پا فطرت مسلمان پوشو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم علم الغیب نیشتی خو آغا گمرہ و بیدتیان مولیان آغا با بپوہ نکی دا علاکہ دا حدیثونا ویم دوری کئی لیگی پراتے ہوتا وی منگ جی دا حدیث دورہ کردے نور دلائل پر ادائیو واضح ندے نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے دزان سر روان کو بازی روحیتو کی قصہ مختصر دا بازو کی تفصیلی دا بے یوزی کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چاہ سر مصروف شو فن خنستو منو نو عزت پڑ شو فَنْخَنَسْتُ مَانَ دَادَ چِ یعنی پٹ تِلَا عَلَمَا
امی پوه نکو لالم فذهبت فاغتسلت غسل میوکو ثم جئت بیا رالم وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ماتوی چا این کنت یا با حریرہ کم زکی ویتا یعنی گور دا اگمین محبت انتظاری ہوتا کرے چی دے خدا اسو پوری ماسر ہو چرتا دا نو چی راگے نو تب اوسی تیو کدہ دیکی و عدب اس دکا چا تا دا زورن ورکولن مخ کی معلوماتو کا یعنی داری کوتا شروع و نکڑا چو دا اسو دی پوری خود دا موتا چرتا تلے و منگ دا پسی گرزو و منگ ناسیو نا تا چرتا تلے وی اول دا مسئلہ و آورا لکہ یونی مسئلہ دا خبری نمخ کی شروع کی تا تا با ٹیلی پونو کی لگا تے خوالا نہیں ورگا لے مثال کی بیمارو یا مسئلہ و مشکلو تا نہیں ورگا لے خوالا ہاں سلام علیکم ورگا لے تا نہیں ورگا لے تا کی سڑی توب نیچتے ہو بد اخلاق ہو بد تمیز ہو خپل ولی خلق دیسی ساتھی ہو تا اول تا پوسو کا ولی نہیں ورگا لے نکو اوزری مناسب ہو یو خبر ختم شو کہ مناسب نو یو بیا مخ کی خبر ہو کا کرنے دا وقت نمخ کی خبری کول بیاو تا اگر دیسی اوزر ہوئی دے یو لس منٹ تقریرو کی اگر تا بیا دیسی اوزر ہوئی چی دے بیا پا خبرو خبرو باری بخیماری چی اوزر تسو ہوئی نوولی دی دا وقت نمخ کی خبری شروع کولی اول معلوماتو کا وضاحت طلب کا دا غیر نبات خبرو کا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا بہر رہا کم ذکر وی کنتو جنوبا یا رسول اللہ ذر جنابت پہالات کا فکریہتو ان اجالسک علی غیر طہارہ نظما دا نو خوخا چی تاسو سر وگرزم یا تاسو سر کینم پاسم او ز پاک نیما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی سبحان اللہ سبحان اللہ خلق گولی ہوئی تعجب ہوکو یعنی تعجب دا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ پا حال بانی ہوکو چی ابو حریرہ دا تسا عجیبا خبر آکی ان المسلم یہ روایت کرتا ہے ان المؤمن لا ینجس مؤمن نپلیتی گی معنی دا دا چی دا دا جنوب انسان دیسی ندے چی دا ظاہری بدن سے دے پلیتے او دا دا پلیتوالے بیئی گی او دے با دا چا سر کینی نے او دے با چا سر خبری نکی نانا دیسی ندے ہوئی دا حدیث امام بخاری امام مسلم راوڑے دی حدیث کے دیر فائدی دی اولنی فائدہ دا غٹو کارونو دا پارا طہارت کول پکاری مستحب تھی دا غٹ کار سرے پیغمبر صلی اللہ ملاقات غٹ خب نا ابو حریر رضی اللہ عنہ ویچے دمر غٹ انسان سرے ملاوی دا او زرے طہارت پا حالات کرم دا غٹ مناسب نا کاری دویم دا دین دا فائدہ رواتا چی دا فضیلت والو او دا شان والو خلقو احترام بکے دا علماء با قدر کی دوم را قدر دا اگا پسینے کی پروت تے چی دا نو خوخی او دا مناسب نگنی چی دے دی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم ملاوشی پا دیسے حال کی چی دا غسل نہیں کرے بلہ دینا دا مسئلہ رو تا چی دا دا عزت منو خلکو او دا علم دا خاوندانو سرا او دا مشران و خلق و سر چی کینی پاسی نو پا خیست حیعہ او صورت او شکل کی نو خیست کی دن دام را چی سر پاکی لکہ اس تا دا یو علم ملاقات لزی نو چی صفا ستر لی باستی خوشبودی لگو لی اگر پا مجلس کے بات کینی دا اگر سر تا ملاوی دا ادب و احترام احترام دے دا علم دا خاوندانو او دا عزتمن و خلقو دا مشران چلا ہوئی مجلس تزین و پا خیست شکل و صورت کی او حیعت کی او صفا سترا دا دین دا فائدم رووتا عجزی دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اچت صفت تی یعنی ابو حریر رضی اللہ عنہ پا آغا صحابہ کرامو کم نے لیچی پا طولو کی غورا دی طولو کی غورا ابو حریر دی نور صحابہ کرام شتی دیر دیر زیاد چاکہ دا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ پا مقام کسی دی غورہ جی خو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چاکہ دی امت سردار دے بلکہ دی پیغمبرانو سردار دے اگا اجازی تے گورہ چاکہ خپل شاگرد تا خپل ملگری تا پا انتظار دے و سمر پا مینے اگا دا زان سر روان کو
اسی دی کی اوڈیر پٹ ادبم پروت تے سوچ بہت کی دی شی دڑیرو نہیں تلے اوگا دا چی دی ابو حریرہ رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تے دام ونیوی چی زد جنابت پا حالات کم زنی شمت لے ویوی سی چلے اوکو لار شو کل دا سی محترم قدرمند مشران دا علم خواندان دا تخبر اوکی او دیر ضروری عذر نہیں نو چون چراب کی کول نہیں پکار دا ادب تھی او نا یو بس او جو او گڑی تا بگور او یو بس او مناسب نہیں الا کہ اس لئے اشد ضرورت ہے ہوئے وائے ہوئے وائے چھ ماتا دا مسئلہ فی الحال شتی سید نو دام با دی کی یو جہور خبر اپراتا لکی سڑے با کی سو چوکی یعنی دمر محترم و قدرمن انسانو ابو حریر رضی اللہ عنہ گورا قدری دمر کڑو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوال اللہ تزکی دا علم نصیب کڑو اچھی دیر زیادہ حدیثون آگا تا یادو خود آگی یو وجہ داو چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیر قدر کڑو او بلے اوکٹا خبرتو کم دا گورم دیو ملگرو تب دی طرف تا سوچ نیزی ابو حریر رضی اللہ عنہ چی اللہ دا دمر علم ورکڑو دی دیر ہو چی یو داو چی دا پیغمبر قدر دیر کو او یو پکی داو چی دا مور قدر بے دیر کو دا مور بے انتہائی خیال ساتو انتہائی او چی دا کور نبرا وطو دا بے پزال لازم کردی جی کور نبرا وطو نمور تا بے آوازو کوئی مورو لالم اللہ جی پتا دیسی رحمو کی لکہ سنگ چی تازہ معشوم لوئے کردی ناغیبو توی لال شا اللہ جی تا ندیسی رازی شی لکہ سنگ چی ریز رازی کردی دار دا میشہ طریقہ او یو رزو تا دیسی محسوس شو دی مور تا آوازو کو نبیاو تا محسوس شو چی زمان دا آواز لگو چتو نو بید اللہ پلر کی صدقہ ورکلو توبے ہوئیستا او دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوال را گلے ہو اولا کی وی یا رسول اللہ مور لدعوت ورکوم مور لمسلمان شئی نو وی یا رسول اللہ مور لدعوت ورکوم خو نیمانی تدواؤ وارا چی اللہ زمان دی مور لد اسلام توفیق ورکی ورسر دو وارا چی اللہ ماو زمان دا مور دی مؤمنانو تا خواگ کی پیغمبر دعا اختوی اللہ دی دا ابو حریرہ مور دی اسلام توفیق ورکو یا اللہ دا ابو حریرہ و دا مور دی مؤمنانو تخواگکو دی مؤمنانو پزرونو کی دوی سرمینا پیداک اکشانو شو سکتا اموری مسلمان ام شو او دی مؤمنانو چکم محبت دا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ سر دین اخو واضح ہے دین ادام واضح شو چی دا چا ابو حریرہ تا پزرکی سپرتینو دا پا ایمان کی شک دی لیکن جلتا کو پیغمبر دعا اختی دا چی دا مؤمنانو پزرونو کی دا ابو حریرہ دا پارا مینہ پیدا کا او دا پیغمبر دعا قبول اکڑے شوی دا دوم ردے پر دی مورم اینو چی دا اسلام ترانا نوزی خدیس ہوئی سبحان اللہ وی چی ما کل پیغمبر تا وی چی ما دی مور دا پارا دعا وارا چی دا مسلمانش وی زور لم کور تا ورننو تم اوی دا اوبو دا تویدو آواز میں واوری دو دا اوبو دا تویدو آواز میں با دی کور کے واوری دو نو امام مور تا آواز کو اجازت تا دن داخلی دو میں گوختو دا سیاد ابنا کھلک نو یا غیر اتیو چی زویا لام بم سبر چی وی لام بل رووتا نو دای زوی تیوی اشہدو ان لا الہ الا اللہ وأن محمد رسول الله هذا تيمي قوي ورقل لذلك دعاء پیغمبر صلى الله عليه وسلم قبوله نو انتهائي پا مور باني مهينو اسي دامي تيو فائده ذكر کرا چه لكا مور دا نرازي کنا و پلار نو اللہ با دي پا دين کی دير مخي بوزي او دير عزتون با اللہ در کی او غریب صحابيو تا سموی ذكر کردیم دیکن پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا ممبر پا خواه کی ورز بیوش شعر رو لیدره پڑھ ماخی پروت نو ملگر ہوا نی پیجن دو خبری کولی رو چل سوک ناشنا را گلی رو دل تر رولی دلی رو پروت تا چلی ونی دے کسا دے چل ملگر را گلی دی راڑا ولی رو بل تر بخوا بوری رو پروت الوگی دلاز بیوش شیعو
وبیا علم یې زده کوو. او زمونږ ښه حالات روان دي، چې چاته ووایو چې یاره یو گھنٹہ 50 منٹہ درس یار آگے جو زمن کاری او یو آگے زمن مسئلے او دے پوری دمر غربت کی پوری دمر غربت کی دبا علم اس دکھو یو پھر کھجوری روڑے شوی او د ملګرو د پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم د ملګرو حالات د ورځو کی ډیر کمزوری شیو، غریبی او غربت ډیر شیو، نو کھجوری روڑے شو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پدی ملګرو یو یو دانه کھجور تقسیم کر. نہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ پہلے واغ سو جیب کی کیا خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے ابو ہریرہ تا ویدا وقت پر مور لے ویس نہ گوتے ابو ہریرہ تا داو خرس تا مور لے بلا ورکو یہ دو مرد غربت پا دی جون کی داگت دی علم از دکولو تا گور او یو من گئیو جی یعنی دا پختنو خبر پختانا دا کاپیر تکوئی گا نا کاپیر اوزر دیزا منگا او کاپیر خیٹ دا دانا مڑیگی خو کچا ته د منځه وی جو دی د دنیا عذر بیانې، کچا ته د علم وی جو دی بیا د دنیا عذر بیانې، کده عبادت وته وی جو د دنیا عذر بیانې، کده تقوا وته وی جو د دنیا عذر ته بیانې. د سم دنیا د زمونږ چې مونږ د سې يرغمال کړی و چې د سره الله ته نه بری دنیا خلک ګټي دغه ضرورت ته او بنیادی مقصد زمونږ د الله بندگی ده. نو دا شکر دومره غریب دی چې کجوری دانی تا دا زورت تا چی کور تاوی سو بیام علم کئی او یو پیر وی وگیشه او ما دیر زیاد وگیشه او ما نوی ما چیسی چلو کم آل تا خوی عزتمن سڑیم دی دا قدر من او عزتمن بیا چا تا ویلیم نیشی چیزا وگیشه یرا دا درون سڑی نی دل وگی نمڑش فو غریب چا تا ویلی نیشی اسی دسی اشارات ور کی کبھی پوشو سیدہ کبھی پوشو نشو دا غریب بدک جاؤں گیا نیسی نوی دی جماعت چی مون سنگ ختم شو دی باہر دروازی کے ادھرے دم وی پدی کی دا گھر ہوئے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ وی ماں تے وہ مسئلہ بین کڑے وی ماں چی یرا ابو بکر دا سی وہ مسئلہ را پی خشوئی دا زبی پوشو نیم وی زڑکی می دو چی دے برا توی چی رازی کورتا بلڑ شو مسئلہ برا تم واضح کم والتا بکین روٹی موٹی بو پوه بشی پا ما بند وی اگر اتا مسئله بین کرا پازی کی اپا که مسئله پوه کو دیده پارا وی اگر پا ما پوه نشو اگر مسئله جواب را درا کو بیلا وی اگر عمر بن خطاب را گی وی اگر تا میوی چیدی شو مسئله را پی خشوی دا وی اگر اتا مسئله واضح کرا پا ما پوه نشو چیزو ہو گیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم را گیا واقع ناشنا انسانو ملگیری بیده مخ نپی جنتو وی چیزے سنگولی دمو ماتے ہوئی چی یا اباہر ابو حریرہ وی موتی چی حاضرم یا رسول اللہ وی رازہ رازہ وی اوزان سر کور تا بوتلم او وی پی چارا لی گلی و پی پیو جام کے پراتو او وی ماتے ہوئی ابو حریرہ وی موتی چی حاضرم یا رسول اللہ وی جماعت کی چی اصحاب صفا و لسو مغربانا پراتو یا ٹول لاؤ نو عزت دمر ہو گئے شہ او مزڑکی میں دہو جی سید اگر اگواڑ خدا ہو زمان نکی گیا تو جی دینا تو برا خلق را اگواڑی دا کریم و سخی انسان سا جی بھئی پیغمبر کو آگا سینو آگا دا آگا زلو چی آگا تا دا یہ رنر آتا چی دا با یود چا پورے شہ و زمان با پورے شہ کن خالتے دا پیغمبر امر دینو دیکھ خواہ خواہ دی خواہ نہیں شکی دی لارم وی رو میں گختو وی دارا تم پتا ہو چی پیغمبر برا تا ہوئی چی دوی ریور کا چی ہوئی اس کی او دا غریبانان درالو اصحاب صفا کی آگا غریبانان پراتو چی علم ازدکو و کورون ہے پا مدینہ کی نو غریبانانو بس حالتو پراتو دے ملگرو بولا او دا مدینہ والا کم صحاب کرام چی دوی بولا خوراک راوڑو دوی بولا خرچی کور نو دا پی وی مال پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا جام را کچی دی ملگرو لیور کر نو شوروی پا اگوی باندی وکڑا او دا غریب خود دیر وگی خود دا خیر وی اگوی وسکل وسکل اللہ بکی برکت واچو پیغمبر معجزو وی بی ما تلسیو کتو مسکیشو وی ما تیوی چا ابو حریرہ وی ما چی حاضرم وی وسلیب زپاتی موتا پاتی او تی وسکا وی موتا نی رسول اللہ تاس وی نا تی وسکا دا درون عزتمن انسان زانی آخری تا پر خود دیت او وی ما وسکل وسکل وی ما پیغمبر تی بس وی چی وسکا بیا میں بس ایجی وسکا اوی دا سی موڑ شن پا پیو باندی چا
بس ما اجنور میشه وی بیا پیغمبر صلی الله علیه و آله سے خبر می دی پوری کولی چی یعنی دمر غربت کی ددا علم از د کړه نیو غټه و جره د علم د برکت سره د مور خدمت د مور خدمت او د مور پر دعا چې د سره یې کنه او د هغوی هغه قدر او احترام دی وکړو او د هغوی هغه د هغوی نه د هغه خزانې د دعاګانو واغستې الله به دله دین هم درکړي دنیا نو خبر موږ دا کړو چې ابو هریره رضی الله عنه دومره قدر من انسان و چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته په اوله کې څه عذر عذر یې بیان نه کور سره ده ښه غټه مسله چې دې نه کمه ثابته شوه امام بخاری باب راوړی دی په خپل کتاب کې وی باب دی په بیان د دې مسله کې چې د جنابت په حالات کې یو انسان بهر ته موتی شي په بازار وغیره کې هم ګرځېدی شي دا ګوډې غټه مسله ده هلته دا مشهوره ده زموږ په ملکونو کې او زموږ د خلکو په منځ کې چې جنوب انسان وی چې قدم علی نو د دینه څو شیطانان پیدا کی بیسه خبرم کوي او تاسو ته معلومی دی باز ته معلوم انسان داسې ناخبره کی لکه چې ماته نه دی پته دا زمکه وی چې زیرا کاغم او اسمان وی چې زیرا کاغم دا به یو مسله راووته بل ما چې څنګه اورېدلې هغه دا ده چې چیدہ دا جنابت پا حالت کی چی یو قدم علی نو دا یو قدم نسو شیطانان پیدا کی او خبری بنکے غق بنکے او زمانگا والد سب دی اللہ او بخی اللہ دا اگر بقور مانی رحمتون و باران رہو رہی اکثر بما دا اگر نا دا پوخانو حالاتو تا پوسونا کول چی چلی تا پتی دا پلو مشرانو او دراتلون کو خلقو منس کی فرق سدے او آگا ٹیم کی علم سدر جے کی وہ سدر جے کی ناغبہ تدا خبر کڑی ہوا وی زمن چی منگلہ پا دی مسئلہ پو حنونی ویال تدا مسئلہ مشہور ہو چی خبری بم نکے نوی اکثر بخلق لامبلو لا دنائی چاپ تکلو دا طریقہ وہ سب پوری مشتی خلق لامبلو لالتا چی خوص لگا کمشی آلتا با گرمی نوی تلو با نوی چی کل بسوک سہر ٹیم کے روانو او چا بہو تا پخیر آلتا خوکی لگی ہر سڑے بلتا بھی پخیر آلے ہو سنگے نوی چی پخیر بہو تو ناگو بتا سر مروڑا کونو خلق بہو پوشو چی دے دیل امبلو لروان دے دیل سب حالات کی دے دیل جنابت بحالات کی نوی خبری دائی ویلیو چی دے حال کے بخبری نکے غریبانو تا گنانیش دا بوی دا ورے دلی خواہ یو داما سلبہ کی بیانی گی وی چی یو سڑے دے سہر را پاسی دو او پا دو غسل لازم شوے دے نو غور طریقہ دا دو کدے کولے شی نو دق کٹ کی دی دا کٹ پا دے غالا پا دق زی کی دے غسل کی خواہ یو مسئلہ پا کدہ بینی کی چھو سے سڑے جماعت کی پروتے ہو او دے شو او پا دو بانی غسل لازم شو نو دا دا جماعت نا دا وطو طریقہ سا دا دا دین دا مسئلی اکثر منگزان تا اسی گرانی کری دی دا دا جماعت نا وطو طریقہ سا او دو طریقی دی یاوا کپڑا وطو لان دی خورک پا کپڑا لپاس بازی خانو دی کپڑی لان دی سی چھرے کپڑی لان دی سی دی زمان کنے دا دا خوبی ہم قدم واغس او دوی مطلی قداری چی ملگری پشاکی ہوئیسی دا یو سڑے شرمول دی دا یو سڑے شرمول لگا یو سڑے رپاسی دو او دا جنابت پا حالات کی رکھا کل اگلے ورشو والا ہم پر ہوئی نو دل تا وستگورا خبرو نبنی سپا پتاو لگے دی چلی سڑی چی دی خلی تنہ ٹھالا چھوڑی دی نو دے دی جنابت پا حالاتو کی دی خدوی پا جمعات کے وقت قائلی کپڑا خورا شوی دا اسی چل لے ملگر اوپا شاکڑے اسی چل لے تکٹ پا خواہ کی چلائم بھی اسی چل لے تو دا مسئلی یعنی خپکی کی دینا آگا مولیان کم کزمان دا بیان اوری اوگوی دا مسئلی بیان کردے خدا بی دلیل مسئلی یعنی دیزی کوسا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ کم زیتر آو تیرے باہر تر آو تیرے گنے دے پکیلار چھر تا بازار تا خبری دا پیغمبر سلوک لکھو نکڑی
ویک نه دینه دا واضح شو دا مسئله انشاءالله دینم تفصیلی خرا روانه دا وسو ټیم بخت می دوره چی غوره طریقه دا غوره چی سوم رزر غسل کولی شو ویک او کچر تا دی لیٹ کو پکی بازار تا ہوتی یا دی خبری اتری اکڑی یا دی چا سر ملاو شوی نسو گناہ پکی نیشتی دلیل دا دی صحیح بخاری صحیح مسلم کی دا حدیث دی گور کچر تا دا دی ناروا کار کرده وی نو ابو حریرت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیاوی دا استاز دی چی ابو حریرت تا چی دا جنابت پا حالات کیوی تا دا کور نراواتی ولی تا سکولتا دا مدینی پا کسو کی گرزی دی بیا بیا تو تفصیل بیان کرده ویچی دا کار نرواده و دا کار رواد حدیث او تسوه نگی او پا دی نورم دلائل رواد دیشا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو مؤمن نپلی تیگی دا دی مطلب دا دی چی گورا مؤمن پوری دا پلی توالی دی سن خطه نده چی دن بیگی و رواد دی پا دبانی صرف یو وصف تی وصف سا یعنی پا دبانی یو صفت پروت تی چی دا دا جنابت پا حالات کی دی نور خود دا بدن خو پلیت نده کنه بدنی پلیت تے لگتا اس دے جنوب سڑی سر دیلاس ملاو کستا لاس پلیت شو نا خو پاک تے صرف دوم ردا چی دی جنابت دلاس پا دا غسل لازم شوی دی ہاں کلکی دیشی چی دا مؤمن دا بدنی ویسا پلیت شی پیو پلیت سی پیو لگی خو مؤمن نور پلیتی گی نا باطن خود مؤمن پاک تے باطن سنگ پاک تے عقیدہ دا توحید دا کر ظاہر ام پاک تے او ظاہر کرے کچر تا پلیتوالے دا بدن پا یو عیسو ہو لگی اجودا مسئلہ دا حدیث غسوک نہیں شویلے چی بدن اٹول پلیت شو او دا جنابت پا حالات کی خو بدن نا پلیتی گیا خو صرف دوم ردہ صرف دوم ردہ چی کی دیشی دا عورت خوشا باندی سا گندگی او کی دیشی اغم نہیں خو صرف یو وصف پی پروت تا چی دے دا جنابت پا حالات کی دے او دے دا دا کارونا نیشی کولے چی سو پوری غسل نہیں کرے ہر چی کافر دے نو کافر باطن خو پلیت تے او ظاہر کی ہم کی دیشی پلیتی او کی دیشی نا اکثر گولا وہ پلیتی لیکن چا گوی دا صفایا نہیں نا کہ دا زمان پوری شریعت کی دی دا تشو مچازونا گوی زمان نصفا کی دا دا جمعنا بعد دا غسل دا گوی پیجنی نا او دا گندگی دا شراب دا پلیتوال پا دیار سکی اگر دوب پراتی نو کی دیشی چی ظاہر کی پلیتی او کی دیشی ظاہر کی سی پاکی دیسم کی دیشی خو باطن خوی 100% سدے باطن پلیت دے پا دیوانی با اکتفاو کو او دیری مسئلے پاتی شوی دا دینا بات چی کم حدیث تے دا عائشہ او دا میمونہ رضی اللہ عنہ یا رضی اللہ عنہما اگوی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا غسل کیفیت بیان کردے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دا جنابت غسل سنگا کو اب انشاءاللہ روان درست پریدو اللہ دی من پوکی پا قرآن و پا حدیث ماندی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین